دلار ورچ جام دیو خوره دی ما شومان دمر سجوین کی تکلیف نو او روزگار خو وخت خطر دو روزگار خطر دو خجوان بتیر دو خو چا غ مالی زما بچو باندې ډیر سخت دیری ګ ډیر تکلیف تیریږي پیار می مرته چوینې لمه پیار می مرته جاړه مکه نو ما سر دو خبرې کو ته زیرا نږدې شمه ته د کشان شاباس د پاکه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پروگرام د یتیم واسطه از امستاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا قدرمندو علاقه د لور دیر باډوان کیما عبدالله مرحوم پکور کی عبدالله مرحوم واړه واړه کاکیان نظر ناستی کم چې د ژوند د ډیرو زیاتو سختو د ډیرو ستونزو سره مخ دي د کومو بخپو باندې به تاسو کم پیزار ګورئ سیری ویری د کومو په تن باندې به تاسو کپړې ګورئ ډېره زیاته یخه یخني ده یخه میاشت ده نه به داسې د سود او د پیرزونې جیکټ تاسو د بچیانوی نه چې په دوی چېرته سود شوي وي نه به داسې ښایسته کپړې وینئ نه ستوڼې ځان له پوره یو لوی شلن د عمر زړې جامې سسیزونه داسې وي چې هغه انسان په غړېدلې سترګو ویني او څه داسې وي چې هغه د زړه په سترګو لیدې کېږي بیا د زړه سترګې داسې وي چې کله د کاکیانو داسې خپې داسې لاسونه داسې پایزارونه داسې کپړې انسان وویني نو بیا د زړه سترګې هغه طرف ته ځي چې د دوی د خوراک سکاک بسه کېږي د دوی د صحت بسه کېږي د دوی د ډاکټر بسه کېږي او د دوی د ژوند نور کم بنیادي ضرورتونه کم چې زما او ستا ضرورت دی هغه به د کم ځای نه ترسره کېږي پوښتنه کوو د خورۍ نه خبرې اوږدو منه چې دوی په خپل ژوند په اړه څه وایي خورۍ اسلام علیکم وعلیکم السلام خورۍ دا راته عبدالله مرحوم به څه کار کوو څومره وخت د مرګ وشو څلور کاله وشو د مرګ زه او داګرو ځان به چېرته بیا پار مې پار کوو بچیانو د خوراک سکاک د ژوند کم ډېر بنیادي ضرورتونه یې کم ځای نه پوره کېږي کور کې څومره تکلیف وي ډېر زیات تکلیف ور دی غواړي لیکو ته لاړ چې ځان نه چې د وظیفه وغواړي هغه راوړي نیم ماړی نیم وږي او بس د څه ماړه شو څه وږي شو دغه شان ناست ایس د هر تکلیف راته دی دغه واړه واړه اتیمانان بچي مې غټ زوی مې نشته د ګټې مې څوک نشته هېڅوک مې دغه واړه اتیمانان بچي مې دي زما بچو باندې ډېره سخته واړه اتیمانان بچي مې دي الله م خوشاله کړه الله م عزتونه وکړه واړه واړه بچی مې دي یخه ډوډۍ یا چته نوړۍ یا بیا مونتي یا نه بیا مونتې دغه شان وږې شپې نهارې پې د جمې ورځې وزي شپې وزي څو نه وخت کېږي خورې تاسو اوریجینې دي پخ کړې زموږ دا ډېر وخت شوی دغه د خاوند څلورم کال دی چېرته څوک لاړ به زکات کې راکړي پخې که نور نه وي اخېستو وس هم نه کېږي ماشومان اوریجې خوښې خوښې دي جاړې پسې خپه کېږي خو زموږ وس نه کېږي زموږ اتیمانان بچي مې دي دلار ورچ جام دیو خوره دی ما شومان دمر سجوین کی تکلیف نو او روزگار خو وخت خطر دی روزگار خطر دی خجوان بتیر دی خو چا غ مالی زما بچو باندې ډیر سخت دیری ګر ډیر تکلیف تیریږي ری راتی مان ور واړه واړه بچی رات په دې غټي بسوک نشته چرم دی جو لیلا لیلا څنګه کای ٹھیک ٹھاک ہے ٹھیک شپه چې خپای ځیا پیار می مرته چوی نه لمه پیار می جوړه مکه نو ما سر دو خبرې کو ته زیرا نږدې شمه ته د کشان شاباس د پاکه پیژار نشته خپل بوتان جو نه تاله با بوتان والا ما او نور سا چیڑا گجرا پختہ ورنا ورگی سید چیڑا وای یاد ہے پیزار یاد ہے جامے پیزار یاد ہے خوی چیڑا را لا والا چیڑا جامو تا وای ہاں سنم دے صدا صدا ما سنگے خایم تماشا رے ہاں سکول وی بچو چکے نو بس سنیش تاسی کور کی ناسی جامع دا خپلی دی؟ نا چرتا بی؟ کور کی ما با دی رومبانی سٹارٹ کی زیستا پا دی بوٹانو زکر کوئی نی نیم اخپا پا کی بغار دا چرتا ہو ما غوخ دی چانا؟ دو روٹای پس دی رومبانی خاضر روٹای ام غوخت جانا؟ آ دا کم جی که غاڑی؟
لیکو کې دې سره سره کرام نشته اس جو نه پلان مرضي بس یې سره کرام نشته بلستانه نشته جامع نشته یو شی هم نشته بس څوک واخ کورنو کې ګرځ زان راوړو مزي براړای وچو ها پوره ملاوی کورنو کله راګی کله نه راګی نه بده کمی پوره د حالات دي سي ته لګو درې کې بچو ستاره جامع زوین هم لګو درې کې خوره نو دا خو ولا این زم نه چرته کینا صابون سخت ده هر چی سخت ده سوک لاله صابون راړ چاته اونج مال صابون راړ هر چی سخت ده دا هم یو سوال ده نو که جامع لنډ دي یا زړې دي یا شلې دلې دي خسقا ولې دي خوره وای صابون د کم زین راشه اوس په دې د پاسه خو موږ سره هم نور بیا دا وای نه ده پارسه نشته تاسو نوم دی بچو شاید سي شاید څنګه خای تم سکول نه وای نه تاسو څنګه وای بیا هم په کور کې بټانو چپلې جامې اوري ځه ها دې تکلیفې ها تو زره زنګولې چې غواړې ها ما دا ورو تاسو دونه ځه ها اورای زمونږ یو اداره د اخلاص ویل پیر پونم داغه رونو داغه خويندو تر په داسه پیسې والا بیا برازو کوشش پدای چې د بچیانو سره د روزګار بندوبس شي د وخت د رزق بندوبس شي دوی کس کولونو نه لري او شړ پاتې شي دي چې کم اس کم دینی سبق وې مدرسو کې دی داخل شو د دنیا او د آخرت په منس کې چې کمغه پرختیا غو پیجنې منځو د سیس دکی خدا بالا کیږي چې کله دا بچیان د وظیفونه د کور د پاره خلاص شي د روزګار سره ورشه غرونه هغه خويند به تعاون کوي بیا به هم کیسه دعا وته کوي الله دې خوشاله کې په مسافرې د الله دې خپل کور نصیبونه وکړه د بچو نه سخت نه وساتي الله زموږ خويند مند له ډیره قدر عزت ورکي مسافر خلکو له الله دې ډیر جون ورکي الله دې خپل بچو خوشاله لري امين قرمنو پروګرام تاسو وکړو امید دې چې تاسو به هم د دغه بچیانو ډیر سختي او ډیر غمونه په دې مختصر ویډیو کې لیدلې او کتلې نورو پروګرامونو په شان د دوی د نوي ژوند نوي سهار او نوي سفر د پر بخپل یو کردار ادا کو خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ د کیمرا مینو بیجان سره لیا سهار لور کې اجازه دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو